نن به موږ د فرست ایئر میتھمیټکس چیپټر نمبر فرست سٹارټ اخلو. چیپټر نمبر فرست اور د دې نوم دی کمپلیکس نمبرز. کمپلیکس نمبرز چې دي نو دا د ټولو نه مخکې چې دی نو دا په 1832 کې ګاس دا یو میتھمیټیشن و دا کنسپټ انټروډیوس کړو د کمپلیکس نمبرز. هغه کمپلیکس نمبر ډیفاین کړو. څنګه ډیفاین کړو؟ هغه کمپلیکس نمبر ډیفاین کړو چې a plus b i چې دا نو د i موږ سره ګریک لیټر دی اور دې ته ویلی شي ایوټا. ٹھیک ده، ایوټا. په دې کې دا a b چې کوم دی نو دا a b موږ سره ریل نمبرز دي اور ایوټا چې دا نو دا برابر ده د -1 سکویر روٹ اور یا ایوټا سکویر برابر دی د -1. فار ایگزامپل مونږ واخلو 3 plus 7 ایوټا دا یو کمپلیکس نمبر دی. په دې کې دا 3 اور 7 چې دی دا موږ سره دواړه ریل نمبرز دي. دغه شان مونږ بل ایگزامپل واخلو 7 plus 8 ایوټا نو 7 اور 8 چې دی دا موږ سره ریل نمبرز دي او د ایوټا ویلیو خو فکس ده -1 سکویر روٹ. کمپلیکس نمبر مونږ جنرلی د z نه ریپرزینټ کوو. فار ایگزامپل مونږ وایو چې z is equal to a plus b ایوټا. کمپلیکس نمبر جنرل نوټیشن چې دی د ریپرزینټیشن هغه z دی. په کمپلیکس نمبر کې equal to a plus b ایوټا دا چې کمپلیکس نمبر دی نو په دې کې دا a چې کومه ده نو دې ته مونږ وایو ریل پارت اف کمپلیکس نمبر او دا بی چې کومه ده نو دی بی ته مونږ وایو imaginary part. فار ایگزامپل اوس که مونږ دی کمپلیکس نمبر ته وګورو او په دې کمپلیکس نمبر کې مونږه a equal to 0 پوټ کو یعنی z is equal to a plus b ایوټا دی او دا a په ځای موږ 0 پوټ کو نو دینه به څه راشي 0 plus b ایوټا یا به د دینه جوړ شي b ایوټا. 0 means nothing. دې ته ویل شي پیور imaginary number. دا پیور imaginary number دی. کو په دې کې موږ د b ایوټا په ځای b پکې 0 کو یعنی z is equal to a plus b ایوټا دی او مونږ څه وکړو مونږه a plus 0 ایوټا ولیکو نو دینه به څه راشي دینه به a راشي. a خو ریل نمبر دی صرف پیور ریل بشي دا پیور ریل نمبر. چې څنګه مونږ سره ډیفرنٹ سیټس دي مونږ وایو چې مونږ سره نیچرل نمبرز دي. نیچرل نمبر مونږ د n نه ریپرزینټ کوو چې n is equal to 1 2 3 up to so on. ٹھیک ده. دغه شانته مونږ وایو چې مونږ سره هول نمبرز دي د w نه مونږ ریپرزینټ کوو 0 1 2 3. دغه شان چې مونږ سره کوم کمپلیکس نمبر دی سیټ اف کمپلیکس نمبر دی نو هغه مونږ د c نه ریپرزینټ کوو. نو د c نه کمپلیکس نمبر ریپرزینټ کیږي او دا چې مونږ کله په سیټ نوټیشن کې لیکو نو مونږ لیکو چې c is the set of all complex numbers z such that z is equal to a plus b iota where a b belongs to real numbers and iota is equal to -1 square root. نو دا موږ سره سیټ اف کمپلیکس نمبرز دي. کمپلیکس نمبر چې دی د نه علاوه دا موږ په آرډر پیر کې هم لیکلی شو. موږ سره دی چې z is equal to a plus b iota. دا چې موږ کله په آرډر پیر کې لیکو نو بیا به موږ دا لیکو a b په پیرنتھیسس کې به دا ولیکو. نو دا آرډر پیر چې دی نو دیتا موږ د آرډر پیر نوټیشن وایو د کمپلیکس نمبر او په دې کې دا a چې دا ریل ده او b چې دا امیجنری ده. مطلب دا دی چې کله موږ په آرډر پیر کې کمپلیکس نمبر راکړي چې z is equal to ab نو دا خبره به کلیر وي چې دا ډومبه موږ سره ریل پارت دی
او دا دویم مونږ سره imaginary part دی. یعنې که دا زه په سټینډرډ نوټیشن کې لیکم نو دا به زه لیکم a پلس b ایوټا. د a b په ځای باندې مونږ x y هم لیکلی شو. مثال په طور زه ولیکم چې x پلس y ایوټا، نو دا هم کمپلیکس نمبر دی. دا z نه مونږ ریپرزینټ کولی شو یا z1 ورته ووایه. او چې کله دا مونږ په order pair کې لیکو نو بیا مونږ لیکو x y. لومبی به خامخا ریل لیکو، دویم پارت چې دی نو هغه مونږ بیا imaginary لیکو. اوس یو بل خبره ده چې مونږ هر یو ریل نمبر چې دی نو هغه مونږ د کمپلیکس نمبر فارم کې لیکو. مثال په طور مونږ سره 1 ریل نمبر دی، 2 ریل نمبر دی، 3 ریل نمبر دی، ټول ریل نمبرز دي. نو که زه ولیکم چې 1 پلس 0 ایوټا یا ولیکم 2 پلس 0 ایوټا یا 3 پلس 0 ایوټا، اوس د دې نه کمپلیکس نمبر جوړ شول. نو مونږ وایو چې موږ سره ریل نمبرز چې کوم دی نو دا سب سیټ دی د کمپلیکس نمبر. مطلب چې څومره ریل نمبرز دي نو دا موږ سره په کمپلیکس نمبر کې موجود دي. ټول ریل نمبرز په کمپلیکس نمبر کې موجود دي چې کله موږ د هغې imaginary part 0 واخلو. ایوټا به موږ څنګه په order pair فارم کې لیکو؟ ایوټا نو ایوټا موږ لیکلی شو چې 0 پلس ایوټا په سټینډرډ نوټیشن دا شو. او دا چې order pair کې لیکو نو موږ به لیکو چې 0 اور 1. ایوټا چې دی د ایوټا specific name چې دی دې ته مونږ وایو imaginary unit. imaginary unit چې کم نمبر سره آی راغلی ایوټا نو مونږ ته پته لګي چې دا imaginary number دی. نو په دې وجه دی ایوټا ته مونږ imaginary unit وایو. اوس imaginary number څنګه ډیفاین کیږي؟ imaginary number مونږ څه ته وایو؟ تاسو پورې مونږ بلا خبره وکړه چې imaginary number اوس وپېژنو. imaginary number definition دا دی چې square root of negative number. د نیگیټیو نمبر سکویر روټ واخله imaginary به جوړ شي. مثال په توګه موږ سره د -3 او د دې سکویر روټ والی نو دا موږ سره imaginary نمبر دی. موږ سره د -5 د دې سکویر روټ والا دا شو imaginary. موږ سره د -8 د سکویر روټ والا نو دا موږ سره شو imaginary number. چې څنګه موږ دې کې وویل purely real number or purely imaginary number موږ وویل، نو که چېرې موږ دې کې دا a او b دواړه 0 پوټ کو، a او b دواړه 0 پوټ کو، مطلب دا دی چې موږ سره کمپلیکس نمبر دی z is equal to a plus b ایوټا او دا موږ ولیکو چې 0 plus 0 ایوټا. نو دې ته موږ وایو 0 کمپلیکس نمبر. دا 0 کمپلیکس نمبر دی. اوس نیکسٹ زمونږ د example solution. example number 1. example number 1 کې دی وایي چې موږ له کمپلیکس موږ له نمبرز راکړي دي مختلف او موږ ته چې دا تاسو په order pair فارم کې ولیکئ. نو په دې کې لومبی نمبر دی a نمبر پارت دی 6 به موږ لیکو په order pair فارم کې. نو که دا موږ په سټینډرډ فارم کې لیکو نو دا ریل نمبر دی، د سره imaginary part چې دی هغه 0 دی. مطلب دا چې 6 plus 0 ایوټا دا اوس مونږه کمپلیکس نمبر فارم کې ولیکلو او دا چې مونږ له order pair فارم کې لیکو نو دې نه به جوړ شي 6 0. بی نمبر پارت چې دی نو په بی نمبر پارت کې مونږ ته وایي 5 ایوټا. دا چې کله مونږ په سټینډرډ فارم کې لیکو نو دې نه به راشي 0 plus 5 ایوټا، ځکه چې ریل پارت پکې 0 دی او imaginary پارت یې 5 دی. او دا چې مونږ له په order pair فارم کې لیکو نو دې نه به راځي 0 او 5. سی نمبر پارت چې دی په سی نمبر پارت کې موږ راکړی دی 0 او 0 چې دی دا موږ سره 0 کمپلیکس نمبر دی. 0 کمپلیکس نمبر موږ اوس ویلو چې 0 پلس 0 ایوټا او دا چې په order pair فارم کې لیکو نو 0 0 به لیکو. په دې کې ډي نمبر پارت چې دی نو هغې راکړی دی موږ له 1. نو چې دا موږ سټینډرډ فارم کې لیکو نو 1 پلس 0 ایوټا imaginary part پکې 0 دی او دا به شي 1 0. ای نمبر پارت چې دی په ای نمبر پارت کې موږ له راکړي دي چې 3 -9 سکویر روټ. موږ دې نه مخکې ویلي وو چې موږ سره imaginary نمبر چې دی هغه موږ وایو سکویر روټ اف نیګیټیو نمبر.
نو -9 نیگیټیو نمبر دی او دا سکویر روټ دی، نو دې نه څه جوړ شو؟ امیجنري نمبر ته جوړ شو. دا موږ داسې ولیکلی شو چې 3 ماینس سکویر روټ 9 په خوا کې ورسره ولیکو ایوټا، اور 3 ماینس دا سکویر روټ 9 نه څه راځي؟ د 9 سکویر روټ څه دی؟ 3 دی، او ورسره څه راغی؟ ایوټا راغی. او دا چې موږ کله په order pair فارم کې لیکو نو دې نه به راشي 3 and -3، نو دا موږ سره ای نمبر پارټ شو. اگزامپل نمبر 1 د دې پورې ختم شو. اگزامپل 2 موږ ته وایي چې find the value of iota power 592 plus iota power 590 plus iota power 588 plus iota power 586 plus iota power 584 او د دې په ډینومینیټر کې موږ سره دی iota power 582 plus iota power 580 iota power 578 plus iota power 576 plus iota power 574. سب وکړو دا چې کوم نیومریټر دی دې به مونږه ایوټا پاور 10 کامن کړو، ایوټا پاور 10 به نه کامن کړو، نو بره به څه پاتې شي؟ ایوټا پاور 582 به پاتې شي چې 10 دا دی او 582 دا دی، چې کله موږ سره بیس سیم وي نو پاور مونږه ایډ کوو، نو ایوټا پاور 10 او 582 چې جمع کوو څه به راشي؟ 592 به راشي، 10 کامن شو، دې نه به راشي 580، دلته به راشي 578، دلته به راشي 76 او د دې نه به راشي 574 او لاندې په ډینومینیټر کې دي ایوټا پاور 582 پلس ایوټا پاور 580 پلس ایوټا پاور 578 ایوټا پاور 576 پلس ایوټا پاور 574. اوس نیومریټر او ډینومینیټر سره یو شان دي، دا په څه شي سره به کینسل چې صرف ایوټا پاور 10 به پاتې شي. ایوټا پاور 10 موږ لیکلی شو ایوټا سکویر پاور 5 ایوټا سکویر دی د -1 برابر د پاسه پر راشي 5 اور -1 پاور 5 نه به څه راشي؟ -1 به راشي. دا چې کوم ایکسپریشن یې موږ راکړو نو دې نه څه راځي؟ د دې ویلیو د -1.